ګیله مې نشته خپل زړګي را باندې لوبې وکړې ګیله مې نشته خپل زړګي را باندې لوبې وکړې ګلاب مې راوړو خو ازغي را باندې لوبې وکړې ګیله مې نشته خپل زړګي را باندې لوبې وکړې ګلاب مې راوړو خو ازغي را باندې لوبې وکړې بختي په دې ښه دی شاعر یم حساس یم کني خدای شته یو سړي را باندې لوبې وکړې بختي په دې ښه دی شاعر یم حساس یم کني خدای شته یو سړي را باندې لوبې وکړې په لار سم نشم تللی تندک وهم ډغره وهم په لار سم نشم تللی تندک وهم ډغره وهم نن د تیرا د بنګ لوګي را باندې لوبې وکړې بل پکې شعر دی نه دي منم دومره بدنام شوم چې نامه مې پکې وشوه منم دومره بدنام شوم چې نامه مې پکې وشوه خو نوی محبت و تجربه مې پکې وشوه ما نه منل نو هر چا به ویل چې تیرا یخ دی ما نه منل نو هر چا به ویل چې تیرا یخ دی یخني را معلومه شوه چې شپه مې پکې وشوه یو غزل څه دا رنګې دی مطلع څه دا شانتې دی یاره له ګلاب راکا یاره له ګلاب واخله یاره له ګلاب راکا یاره نه ګلاب واخله مړه ځان سکون نه کې مړه دا جواب واخله یاره له ګلاب راکا یاره نه ګلاب واخله مړه ځان سکون نه کې مړه دا جواب واخله ماله څه ټوپک خلې ما سره ډېر بد کوې ماله څه ټوپک خلې ما سره ډېر بد کوې ما سره که ښه کوې ماله یو رباب واخله ډېر ښه دې ځل بیا ماله که ټوپک خلې ما سره ډېر بد کوې ما سره که ښه کوې ماله یو رباب واخله د پیغله پښتنۍ ته بیا داسې ونه ګرځې یا ځان له برکه واخله یا ځان له نقاب واخله بل پکې شعر دی بیا که د سپږمۍ په سر که ځان که سبا وینې که سپږمۍ په سر که ځان که سبا وینې یو ښکلی قلم واخله بل ښکلی کتاب واخله یو رومني پکې شعر دی بخښنه یاد نه غواړو ما له شونډې سرې لاړې تا نه څو پیسې لاړې ما نه شونډې سرې لاړې تا نه څو پیسې لاړې ته اول حساب راکا بیا مانه حساب واخله ډېر ښه دی ډېره مننه بل یو څه غزلې دی ملګرو بس پشماره ته یو څو سړي پکار دي ملګرو بس پشماره ته یو څو سړي پکار دي سنګر ته څو عدد د شوګیرو سړي پکار دي فطرت مې وایي پاڅه چې شمله مې په سر نه وي فطرت مې وایي پاڅه چې شمله مې په سر نه وي جرګه دی په جرګو کې د شملو سړي پکار وي وعدې چې کوي هغه د یو بل سب شاته جوړ کړي وعدې چې کوي هغه د یو بل سب شاته جوړ کړي زما سره په سب کې نغد تلو سړي پکار دي دې خط کې فکرمنده د زړه راز کیسې لیکلي دې خط کې فکرمنده د زړه راز کیسې لیکلي دې خط وړو ستا په جنګلو سړي پکار دي دې خط کې فکرمنده د زړه راز کیسې لیکلي دې خط وړو ستا په جنګلو سړي پکار دي د محبت جذبه زموږ نفرت ته ورسېده د یو مخلط خبره بل مخلط ته ورسېده اوس مې د تن نه د خولو په ځای لوګي روځي ښکاري چې اوس مې نه بهي شدت ته ورسېده بل یو غزل دی مطلع یې څه دا رنګې دی زه په تکلیف ومه مدام د خپل زړګي د لاسه زه په تکلیف ومه مدام د خپل زړګي د لاسه ماله خوب نه راځي بیخي د یو سړی د لاسه د غر سړی یم نو ما بخار ته نه راولې د غر سړی ما نو ما بخار ته نه راولې زما ډوبېږي سا د ښار کې د لوګي د لاسه پتول پرومه په هر څه کې نو څه وکړمه پتول پرومه نو هر څه کې نو څه وکړمه پاتې راځمه په هر ځای کې د تندې د لاس مقطع څه شعر دی تا که نن وروټو خپل پلار نو فکرمنده واوره تا که نن وروټو خپل پلار نو فکرمنده واوره سبا به ستا د حال وي د بچي د لاسه ډېر ښه دې ځل بیا تا که نن وروټو خپل پلار نو فکرمنده واوره سبا به تا داسې حال وي د بچي د لاسه نن د دیدن په تمه تللی وم دیدن ونه شو نن د دیدن په تمه تللی وم دیدن ونه شو نن د جانان د کوڅې سپي را باندې لوبې وکړې نن د دیدن په تمه تللی وم دیدن ونه شو نن د جانان د کوڅې سپي را باندې لوبې وکړې بس فکرمنده لیوني نه یو خو پرېږدی
ستا سپین سالو او سور منګي را باندې لوبې وکړې یې زري کوم وا نخلې ازار نور زما د سترګو زری کوم وا نخل ازار نور زما د سترګو سپینیږي ورځ په ورځ در پسې تور زما د سترګو افسوس چې ښکلې ته د سترګو جنګ کولی نشې افسوس چې ښکلې ته د سترګو جنګ کولی نشې ضرور به ما خودو تا ته زور زما د سترګو ډېر ښه یې سیلابه د خپل شور بس تا ته هیڅ نه ښکارېدلو سیلابه د خپل شور بس تا ته هیڅ نه ښکارېدلو سیلابه اورېدی شوې کستا شور زما د سترګو روحانه به تر مرګه وي شمکوره به دا نشي روحانه به تر مرګه وي شمکوره به دا نشي چې اخلي هره ورځ بلا مور زما د سترګو دا ګوره د پلیاره چې د خیاله کوږ روان دی دا ګوره د پلاره چې د خیاله کوږ روان دی درمان زما د سترګو دی ټکور زما د سترګو بل پکې شعر دی دا اوس دا چې په یاد کړې شوګیرو کړلې بدرنګای دا اوس د چا په یاد کړې شوګیرو کړلې بدرنګې کني صفت کې دو په هره لور زما د سترګو یو ځل بیا ډېر ښه دی دا اوس د چا په یاد کړې شوګیرو کړلې بدرنګې کني صفت کې دو په هره لور زما د سترګو منم چې فکرمن زما د سترګو خریدار دی منم چې فکرمن زما د سترګو خریدار دی هغه ستی د ځان سره انځور زما د سترګو د وکې دا فکرمن صاحب ته ورسېږي دې واجې دا فکرمن صاحب زه زیات فالو کوم مو زیات مو خواږه ده انشاءالله دې شعرونو به زه لوسته کوم همیشه دپاره او دا ما انشاءالله امید دی